د مدینہ می دا آقا کلی دے د مدینہ می دا آقا کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے د مدینہ می دا آقا کلی دے د مدینہ می دا آقا کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے اور دوانا ناس پا جنتون مکڑا اور دوانا ناس پا جنتون مکڑا اور دوانا ناس پا جنتون مکڑا دوانا ناس پا جنتون مکڑا زار اللہ زار دا جنتون اعلا کلی دے دا جنتون اعلا کلی دے دا محمد رسول اللہ کلی دے دا محمد رسول اللہ دا مدینہ دا مدینہ دا مدینہ د مدینہ می دا آقا کلی دے د مدینہ می دا آقا کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے او په فقیر کے شاہی پرتا دا پا فقیرے کی شاہی پرتا دا او پا فقیرے کی شاہی پرتا دا پا فقیرے کی شاہی پرتا دا زار اللہ زار قسم پر چھڑے اعلا کلی دے قسم پر چھڑے اعلا کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے د محمد رسول اللہ د مدینہ د مدینہ د مدینہ د مدینہ د مدینہ مدینہ می دا آقا کلی دے د مدینہ می دا آقا کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے د محمد رسول اللہ کلی دے او بلال کا ہر سمرا دا رنگ تورو او بلال کا ہر سمرا دا رنگ تورو او بلال کا ہر سمرا دا رنگ تورو بلال کا ہر سمرا دا رنگ تورو زار اللہ زار